रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। फक़ाल लहू वरक़तु लहू रसूलुल्लाह मुबारक वरक़ा बिन नौफल हाज़ा नामूस ता नामूस थे अल्लज़ी अगा नामूस नज़्ज़लल्लाहु अला मूसा के अल्लाह नाज़िल करे व मूसा अलैहिस्सलाम बांधे। नामूस से तवील के नामासा या नमेसो अरबी लफ्ज़ देखो बाद हज़रत विदा लोग आजमी ना अरबी लफ्ज़ नामासा या नमेसो नमसन पटवाली तवील के पट खबरों तवील के नमिस्तो रजुला कम वक्त हुई नमिस्तो ना वक्त की पटे खबरें वसाला करें और नामिस अगर इंसान तवी की दबल न पटेगी अचानक पटेगी नामिस वतावे नमिस्तो नमस्तो रजुल नमसाया में सुनते वतन दरबार रहे बोले नमस्तो रजुल की पटे खबरें वसाला करें अगर वक्त हुई इधर बेहतर हो की पट कलाम वसाला करें नो नामूस दीवी साहिब सिर ज़माना अगर इंसान की चासरा बड़े खबरें कही दायरा खबरना कि जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ मलकी उम्मन रज़ी और रसूलुल्लाह मुबारक सलाम वही नूर खबरें कही खाना बड़ी हुई और जिब्रील अलैहिस्सलाम ने खबर भी ये रसूलुल्लाह मुबारक रज़ी को खबरें सारे उलमा हुई पे इस्तिलाह की जो फर्क कही विदाज़िद तजासुस थे जासूसम तजस्सुस बपड़ा तरीका हुसूल दावे तजस्सुस बपड़ा तरीका योशी हासिल अमल दावे और द्वारों के फर्क था कि नामूस बखैर के इस्तेमाली की जिसको द खैर मुतलाशिवी और सो खैर पर तरसाई और जासूस बशर के इस्तेमाली उम्मन के बलाओ जासूस उम्मन द दुश्मन हुई जासूस जकदा हिंदुस्तान भी डरता दास जासूस या लबल मलवी नदी पपड़ा तरीका मालूमात हासिल है और मकसद ये कि देमल तशर रसीगी और देमल का नुकसान रसीगी नो नामूस साहिब सिर और जासूस साहिब सिर जकर तजस्सुस पपड़ा तरीका मालूमात रिश्तों तवे तजस्सुस तो इस्तिलाही फर्क है जो नामूस बखैर के इस्तेमाल की साहिब द खैर के पट तरीके सरा मालूम पटवारी फकीर और जासूस साहिब द शर के पपड़ा तरीका द शर द पार रज़ी अगरचे जासूस करा द खैर द पार में इस्तेमाली तके वो बादशाह जासूसान मुकर्रर की दा खुफे जंसो माना दा जवासीस की बादशाह मुकर्रर करी कि तासु पदे मल्क के गर्दे पट पट और दा से हालात मुकर्रर के नमल खिलाफ सब साजिश नहीं की तब जरूर शेर तब उन्हें जरूर दे बोले कदा से उन्हें की नमल बाक़ियात वही पदे वतन और दा से बाहर मल्क न मदद मल्क का मुतखर्रिबीन वही मागी बदमल खिलाफ लगी कोशिश बगई और बादशाह बदी खबर नमल बतावाई नोता से कसान जे अगर वो आंधी बाक़ियानी नमल बाक़ियानी यादा ज़िक्र के दुश्मन आले काए यादा ज़िक्र यादा हुकूमत इदारों खिलाफी मदद आखिर वाला जाता जैसे कि ज़रूरी नहीं अगर वो बादशाह मुकर्रर क्यों लेकिन अभी हम पका नहीं कि अभी खैर रसाए शर्म रसाए बस ये खिलाफ़ी भी ये इंसान अपने नाम से पटो को गलत खबर होती और ये वो रसायला तदुलम के बिया या ये इंसान ये उधर दास्ती और खबर होगी ताकि जज्बात होना कि बाद में जज्बात होना नखिलाफ दमन खबर आती होगी अरे वो दमन दुश्मन ने दाप ले वो कि खबर जो दौड़ नहीं वो खबर हुआ था खबर जो दौड़ नहीं वो खबर हुआ था नो दास दुलम न लगे पदे बांधे दमन दुश्मन आदि के दाग बदले के दमन दबानो और दमन दा तबायो दा नुकसान या दीना और इस्लाम दा नुकसान सुन नहीं जो खबर अपने ना होती बाद वो सारे पे जज्बात हो गया राशि खबर होगी बाद वो सारे पटोलों की खबर होगी मतलब वो बात नहीं मेरे लिए नदी बस सोच गई तो गलत खबर पूरा जाओ तो क़यामत पर बदन अपने बात का पहुंच गया या बाद इंसान क्या सरे जाती हुआ नहीं कभी जासूस
और ये मेरे इल्जाम वाला लिखी था नमक बागी तो जालिम ने जो है मैं करना अलहासिल खुलासा द खबर से शवा किताब इस्तिलाह की नामुस तजासुस देशो इस्तिलाह की هذا الناموس ده كل خبر ولا لا معنى كل خبر ولا الذي أغكس تجسس خير كذي أو نزل الله على موسى في بار الله نازل كذي فموسى ماته ولا نزل باب التفعيل بار نازل دوتا أنزل يوزل نازل دوتا ده قرآن حكيم بار نازل شبلي مذكر تنزيل استعمالي أو بترى وانا سؤال كي القرآن الحكيم ده بار أنزل مستعمل شبلي الحمد لله الذي أنزل القرآن أنزل على عبده أنزل الكتاب أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا هذا يوم بمعنى مستعملي أنزل كان بمعنى ذا مرتد ذا يبدأ بالتنزيل سر مستعملي هذا فيه خبر والتنزيل أنزل بمعنى مستعملي نزل ينزل تنزيلا الگ نازل ایدن یعنی بار نازل ایدن نو تنزیل دا قرآن خاص صفت دی او دا انزال اسلام هم بکی دا دوسری معنی نو انزال کنا پا معنی دا تنزیل داری نو نزل معنی بدا توقع نزل بار نازل کردی اللہ علی موسیٰ و موسیٰ علیہ السلام بار دته څه پتا ولګیدا دته پتا ولګیدا چې په قوانو کتابونو عالم چې وته ذاته را ترغاړه ماده علی وته اکبر هل خبر او به وته اقرا بسم ربک الذی خلق دا ټول عقاید دي کنه اقرا بسم ربک الذی خلق او خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم دا ټول تعلیمات دي لیکن مولانا سے ځان بلغه کوئی کوه ذكر اقرأ باسم ربك الذي خلق عقائد الذكر عقائد الفكير عقيدة جملة اقرأ باسم ربك إصنع الله رب أو الله خالق كل عقائد فكي ذكر الذي خلق الإنسان ما لم يعلم كل عقائد الذكر أو فكي أخلاقيات الخير عقائد الخير ورسالة خير أخلاقيات الخير أخلاقيات سدي وربك الأكرم ذاك مسخر پیدا ہے ظاہر سے پیدا مانا تھا میرا طالب نے مشیدہ بڑے بکل بنا کے لیکن میں حیث اللہ بس عام دے اس کرم نمان سرم لگے گی دین سرم لگے گی سخا کوا ہمال و دولت دی نوچ سخا کے نو سخا اگر سوک اگر چابان دی کی جستا پہ تلطف راشی جستا پہ رحم راشی تلطف میلان دی پہ راشی تعطف راشی اور تا پہ رحم راشی لوگوں دین نام معلوم ہے جو مخلوق رحم کاوا سخا کو پیدا کے رحم دی پہ راشی دین نام معلوم ہے جو ظلم کو اثر لگے زیادی کو اثر جی سخا پہ کے ظلم بنا کے زیادی بنا کے بلا سب بچے ضرر بمنا لسے ہوتا رسول اخلاقیات کی ہوتا اور پھر علی الذي علم بالقلم دعوت آداب خیر اور اخلاقیات قبلالت او د لیکلو او د تعلیم آداب ورته علم الانسان ما لم يعلم نو عقائد فکرال اخلاقیات فکرال او د تعلیم او د تعلم آداب په ذکر شو دا د څه په نو په دې ورته پیږي چې دا څومره آداب رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم مؤمن الله نه الله فرشتہ او ځان سره راغلی نو دې عالم الغیب نو د خلایق نو ورته کولای د تکیه تو طالبان مشهور نو طالب دې ضرور مېمره ها نو ولې لاسه کوي سبا دوران کې راځي او نو توجه خراب دي سبا دوران کې راځي او توجه خراب دي او ماته نو کې راځي کوړه تو طالبان ته ټول کې څه څه نه راځي التوسع او الكلمة الحاصل صحابة لما يقول لك كل المسؤولة توجه كذا نو أول إذا خبرك هذا اللي أنا كواجهه ونقرأت بديه قرائن وما معلومات
او د قانون کتابونو عالم دا ته خو پته ده نزل الله على موسی ولته یو بل سوال لري دې خو عیسی نزل الله على عیسی ولنه چې نزل الله على موسی نو مولانا صاحب په یو روایت کې دا سره دي چې دا خدیجه رضی الله تعالی عنها مخکې دې دلته بلاره نو هغه کې تاسو کو نو خدیجه ته وی چې نزل الله على عیسی ما دا ورته ویل چې ابو نعیم په دلایل نبوت کې دا تفصیلی کړی دی چې نزل الله على عیسی او چې بین رسول الله صلی الله علیه وسلم بوته نو بیا پیغمبر مبارک ته وی نزل الله على موسی اوس مولانا ځان پیګه د موسی علیه السلام ذکر ولې کوي ذکر لري وجه یو وجه خدا ده چې رسول الله موسی علیه السلام نبوت مسلم مشهور تاسو وګورئ مشهور په نسبت د عیسی علیه السلام د موسی علیه السلام يهوديان دي عیسایان ته علاقه کې نو د نور علاقو او په مکه مکرمه کې په مدینه منوره کې مباقله يهوديان اوسېدل نو د موسی علیه السلام نبوت مشهور موسی مشهور په نسبت د عیسی علیه السلام دغه د موسی نوم واخیست خلک هغه شی یادې کې مشهورت لري څنګه د تاسو عالم بیانونه کې هغه تاسو پیژنئ یو عالم تاسو نه پیژنئ مثال کې ذکر کوم یا دویم دا و چې د موسی نبوت د ټولو معنا عیسایان هم موسی علیه السلام معنا عیسایان او یهودیان عیسی علیه السلام نه مانی آیات الله هغه ابن الزانیه وایي ابن الزانیه ورته وایي نو د موسی علیه السلام نبوت ټولو معنا ځکه د موسی ذکر دوه دي درېمه وجه دا ده چې رسول الله مبارک یې اشاره وکړه چې موسی علیه السلام هم مخالفت کړې او څلورم سړي چې موسی علیه السلام د الله بیا په قوم غلبه ورکړې وه هغه به خدای پاک غلبه درکړي او پنځمه وجه څه ده پنځم دا چې څنګه د موسی علیه السلام د تورات ذکر وکړي بشارت دې کړي چې تعالی خدای کوم وحی درکړي د موسی علیه السلام د وحی په شان وي د موسی علیه السلام وحی کې عقاید وو کې عقاید هغه کې اعمال وو ځکه په باندې قرآن هغه کې معاملات وو د دې ټول شوبې په تورات کې د تعالی کې پرستاب په دې کې وځي په خلاف د عیسی علیه السلام نه انجیل متشرح د تورات ته انجیل کې څه احکامات نشته بالکل نه هغه احکامات چې کوم د موسی علیه السلام په تورات کې دي او انجیل کې زیات تر عبارت دي نصیحت دي عبرتونه دي په کې نصیحت دي احکامات په ډېر کم دي بالکل پټه کم دي نو ځکه د موسی علیه السلام ذکر وکړو یاد ونی شي څو وجه په ذکر دی یو دا د موسی علیه السلام مشهور په نسبت د عیسی علیه السلام یو دویم دا چې د موسی علیه السلام نبوت مسلمو په نسبت د عیسی علیه السلام د نبوت او دریم سمې وې دریم اشاره دې ته دي چې تاسو سره د موسی علیه السلام معامله کې هغه سره قوم دښمني کړې وه تاسو سره به کوي ضروري اشاره څه کوي چې تاسو هغه خدای غلبه کوم ورکړې وه نو تاسو خدای غلبه درکړي ضروري خبره او پنځمه خبره څه شوه چې د استاد نبوت او استاد کتاب د موسی علیه السلام د کتاب په شان وي ستا وحی به د موسی علیه السلام د وحی په شان وي او شپږمه سمې درته وایي چې انجیل ځکه ذکر څه چې انجیل هغې کې کوم احکامات د تورات دي او زیات تر پکې عبرتونه او نصیحتونه دي احکامات پکې کم دي نو ځکه د موسی علیه السلام ذکر وکړو او قرآن شریف کې الله پاک رښتیا ویلي یو ځای کې وایي که نه کوم ځای کې دی إنا أرسلنا كما أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا كل هذا القرآن الشريف في الله پاک رسول الله صلى الله عليه وسلم تشبيه موسی سره ورکړی دا اگر نوح علیه السلام سره ورکړي موسی علیه السلام سره ورکړي إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا التم تشبيه ورکړي دا هو وجه شوی یا ليتني فيما جزاء فقد خطيت للجزاء خوش یا ليتني كذا یا څه شی دی نو بعض علماء وایي بلکې جماهیر دا وایي دا حرف ندا د منادا محذوف دی دا حرف ندا راشي او منادا سوي محذوف وي دا قرآني او کله منادا راشي حرف ندا محذوف دی دا حرف ندا دی منادا محذوف ده منادا صوت دی یا محمد صلی الله علیه وسلم
बिल्कुल सही है, समझ नहीं था। लेकिन बाद उलमा लिखी हिदायत चिदा दलता के मुफीद रसूलुल्लाह मुबारक मुखातब स्था, लेकिन बदले के मुखातब निश्तरे लगा हजरत मरियम सवई या लेतनी बिन्तु क़ब्ल हाज़ा व कुन्तु नसिय्यन मनसिया, या लेतनी अंत क्या तरह खिताब किया दलता के हुआ मुखातब निश्तरे के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, लेकिन अंत के मुखातब निश्ता या लेतनी बिन्तु क़ब्ल हाज़ा तेरा मक्की मरावे देखो करामा ने खलक देने अल्लाह ने की मशीद कर देना वो कुन्तु नसिय्यन मनसिया, और ये रब तेरा भी मनसिया माना पतेरा को ये पतेरा फिर वो चाहता पता न लगे नहीं अंत बस जो तो देखो जी बाद उलमा वही इधर तक हिदाया हमारा तबीह सरदे अला सरदे हमारा क्या सरदे तबीह खबरदार है सरा अला सरदे अला तबीह तबा तक अंत के हमारा तबीह मुखातब निश्ता लुकत तक हम हमारा तबीह सरदे औदार अलीफा अला बुखारी के रसूल तराशी हज़रत बिलाल की मदीने मनौरे तला नजरल में मकीन पर भी जरा अला लैत शअरी हल अफीतन लैलतन बिवाद हवली इज़खर वजलील मकीन पर भी जरा अला लैता बोला तो अंत अला लैता मुतक्का की या हमारा अला सर, लेकिन राज हदा इधर तक मोहम्मद महजूब के मुनादा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कतवे याद तरी अंत मुखातब लिखा अंत मुखातब लिखा मुखातब दानिश पर नफ्स से तब मुखातब सोचते या लेतनी या नफ्सी ए ज़मान नफ्सा और या दा कि मुखातब रब्बुल आलमीन या अल्लाह मुखातब सोचो रब्बुल आलमीन या अल्लाह ए अल्लाह लेतनी बिन्तु क़ब्ल हाज़ा दिन मक्के बुला तो अंत मुखातब या नफ्स खिताब गई और या मुखातब रब्बुल आलमीन तकरीबन या लफ़ज़ आले मुखातब सोचो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेतनी अफसोस दिमाना फीहा नबी बराजे का अय्याम नबुवत ना कितने बेना सतरें निकल दे या अय्याम दावत का जज़ाअन फतहदैन तवीता हुए जज़ा अभी उसको सरूर काले कुरवी असले इब्न मुखाद इब्न लबूल हिqa और जज़ाअ सरूर काले कुमल कुरवी लेता हुए दा कभी भी जज़ा ستوي تقول ثانية الملكي ذكر السنة تقول تمسكت جذوع النخل على جذوع النخل قبل هذه المناسبة كذلك لأصلبنكم في جذوع النخل على جذوع النخل هذا كيف معناه على سنة لأصلبنكم في جذوع النخل نقول جذوع قانوتا وي قانا مسكوت ही पर इसमें दसांगे क्या नमुरात न तबीर जज़ा मजबूत पे और दसवारों पे जज़ा मंसूब फसल है नमाज हज़रात में जज़ा मरफूद है या लेतनी फीहा जज़ा तुझे मरफूशी मुखबरा आसान शवा लेता खबर शो अगर इसम लेतनी के इस आगे इसम शो और जज़ा ले खबर लेता खबर शो जज़ा और कमियस के पके दा यो लफ्ज़ फीहा दा मुतअल्लिक़ शुदा लेता कोले लेतनी अफसोस से माना जज़ाअन के जब मजबूत रहे तो जज़ाअन खबर लेता शो और कभी मंसूब क्या मंसूब बसले नबाज हज़रात में कि काना मुक़द्दर है या लेतनी फीहा अकूनु जज़ाअन या लेतनी फीहा अकूनु जज़ाअन जज़ब मजबूत पे उस पालावान में अकूनु वक्त मुक़द्दर कावा अकूनु जज़ाअन वह तकदीर ठीक लिखा كتب تقديرات والتوقعات وكذا ولي ونظر تقديرات والضربات وكنيشتا أكون جزاعا جزا منتوب يا ليتني يا محمد صلى الله عليه وسلم أفسوس لما لا ولا تروس أكون رانا كرانا لي لذلك ما كما أكون تقدير بعد إذا جعل تقدير رواسي بعد ما تقدير رواسي ضربات إسان بعد يبرق برم كي أغيب إذا ليتا فمانا لأتمنى سردي تو اتمنى مفعول به غواړي نو دا جزاء دا اتمنى مفعول به شو ضرورت نشتا نه دا اعني ضرورت پکشتا اعني تو مقدر کوي تو پکې دا اجعلو مقدر کی دا غي ضرورت نشتا یا لیت فمانا اتمنى جعل مفعول به دا غي ضرورت نشتا رد جمله قرینه ده کنه اكون راغی کرانا ده شابه دولت جمله کې کله دې سره مفعول مقدر کنه دا نو
तफसीलात में से जरूरत है। या लेतनी फीहा वले अय्याम अकूल जज़ान या लेतनी अकूल हय्यन की हम देवे वो है इस तनज़ुल हुई अता तो मुसलमान के लिए मतलब लगे उसने या अल्लाह मालक शहादत मर्तबा है और तो खुदाया शहादत दी करना रुपया दे ईमान मान खुदा की करना तो सच्ची मान खुदाया पाक अल्लाह की करना दास वाली उसने के न सवई आमान के बहादुर वे इसका दिफा में खड़े हुए बहादुर में जिसका दिफा में खड़े हुए पूरा मेरा किया देखते हुए साथ दुश्मन से मुकाबला में खड़े हुए वो गद्दार सी नबीला सी नहीं तो कम से कम जब देख होए कहना कम से कम से जब ने उनसे मामूली होने दिमाग में मेरा तौर पे दरिया खड़े होते तो जब भी दरिया को निस्ताद न खुद जिद खड़े कहना ये जब ने कदरे वे नो आप खबर आवा दागता ना कोई क्या खबर या ले तरीफी हाजजान अफसोस से मादर के जुबान करने में इसका कौन साबित मुकाबला कोले जमाने मजबूत दिफा खड़े हुए और या ले तनी कदा गाने में प्यारे सवे शाबाश है जब ने कदरे वे तो पंजाब में भी के उधर फरमानों की दारू आने में माता पता दा पे हम कर ले ईमान पे रहे ये आगा वक्त कम वक्त माशाअल्लाह जाहिर इज्जत से जो प्रजों का कौम का जो बासिदा का कौम सा जिसका कौम बात की देव की मजबूत नहीं जिसका दिफा में खड़े या ता कौम बासी और तगे वक्त के जब देवे जो पंजाब में सादे पा खड़े इज्जत से इस आगा वक्त या लेतनी फीहा इल जज़ावे इस आगा वक्त युखरिजुका और मुकजिता कौम बस और बाद हजरत हुई विलायत मुक़द्दस नमाज़ी हो रहे ना खबर ठीक न था ये तो मुस्तक़बिल ज़बान रही लेकिन युखरिजुका आगे कराना है तो पाशरी के लफ्ज़ कहना वअन्ज़िर यौमल हसरति इज़ क़ुदियल अम्र वअन्ज़िर खुया वदाखल यौमल हसरति क़यामत रोज़ इस क़ुदिया तो ठीक है जिला बदल क़ुदिया मुसीक़ा दमाजे तहक़्क़ुक़ का बार रोज़ लेकिन माना बना मुस्तक़बिल तो वो हसन दुरुस्त राजी वअन्ज़िरहुम यौमल हसरति अगर अफसोस सूरत के खलक अफसोस नहीं इस क़ुदिया अम्र इज़ युक़बल अमल असल के इज़ लगा हसन दुरुस्त रवाने तो क़ुदिया तहक़्क़ुक़ का बार मुसीक़ा दमाजे रोज़ तो वो तब के मुस्तक़बिल को माना है इस जो क़ुदिया अम्र का माना है कि अल्लाह के फैसला करता शेवरी बल्कि ज़माना बल्कि क्या वजह ये कार में फैसला शी मतलब तकिन के युखरिजुका अलबत्त यौम क़बल कुल शै अदा इदा इज़ वाक़ई तहक़्क़ुक़ तफारा इसका वाक़ई राजी मौलाना से क्या वजह तहक़्क़ुक़ तफारा और कलाम मजबूत वारिद तफारा राजी ये युखरिजुका ने फाफा उबासी ताज़ा कौम सा तबली उबासी तो जिला वक्त मजबूत हुए उस मौलाना से वो यो खबर तवसुल तक यो कमा यो खरिजो का कौम का ता कौम तो बासी तो कैसे पता लगे कि कौम वाली बासी तो यो जब उनसे मकबरा हुई इस्लाम ने खबर चाकरी कौम मुकाबला आ है इस्लाम को इसमें क्या था इस्लाम ने खबर चाकरी कौम मुकाबला मूसा अलैहि सलाम का कौम मुकाबला लगा बुलाना और जब मूसा अलैहि सलाम का लगा फिरौन से मुनाज़रा हुआ मुनाज़रा जो मुबाहसा हुआ तो भी आलाना में नहीं जिब्रील ने ना तो ये खुदा का कराए और बदलेगी और बेमला इधर भगवान की किताबों में आने दे और याद और साथ मुहब्बत का खबर लगा कि कुतुब साबितों के रसूलुल्लाह मुबारक सिफातों की जाने के लिए इधर वाले गिरते हैं तो बड़ी ना तो कारा खबर रोज़ का दा खबर है इधर आओ बस तो खबर में उनके साथ याद आ कि स्टाफ होती तो पहले दे वही स्टाफ होते खबर क्या कर दी तमाम मुकाबला ना लेना और मुकाबला के सब पैगंबर तमाम मिस थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने लोग ना इस तरह अब मुसलमा खबर अशबा और दादा की मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन ने इस ये दास माहौल बदलो कि पकड़ा हुआ था और तब तरह की वजह मुझे और या कई में सोए ये भगवानों की किताबों में बुला ले आलिम ने और भगवानों की किताबों की रसूलुल्लाह मुबारक सिफत किसे के लिए ये बदल मक्के मदीने मुनव्वरे से हिजरत है तो कब बेहतर से जब देखना या लेतनी अकुल मुहय्यन इन युखरिजुका कौमुका फक़ाल फरमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इधे औरद मुसवई अब मुखरिजिया आया उन की मशीनरी मारा बस उधर तक वो सवाल नहीं इधर तक वो हमदर बहारता है और कानून डाले जो हमदर से को सदारत तक कलाम पर जुमला के वालिदा को और डालते हैं ये और बहार पे आते मांगे पका
هم وایو چې یا خدا وظاهر او مخرجیه دا آسان جواب دی لیکن تحقیقی لا لیکن تقریر دی مطلب خپل جمله کې مقدمه ده هغه څه دي ايفعلون ذلك ومخرجيهم ايفعلون ذلك دا کار باندې ومخرجيهم وما هو بس لکه کوئی په خبره ايفعلون ذلك دې ودا کارو کې تمہارا قوم ولې ودا کار کوي زما قوم سره ما سره ډېر مینه ده ته د قوم سره ډېر شي ګړې کومه ته د غینه وجود او چتومه فما هو القوم في ما تلك كائنات سوي ومخرجيهم دي وما هو بس ولي لقد القوم صلى الله عليه وسلم ما تدويس تيشي زماني كبدا مكي سردار دي وقت شوي زماني كده مكي سردار دي شوي او زمان ترى مطالب کو دومره د قدر ورته چې ټول خلک راغله مدار شي اتباع کوي ما بسنګو بس تاسو هغه وکړي کوټه باندې ما تاسو دبل دی راغله په چې ما ته وې دې نه تمام ورته قوم دي نو خبرې په معنا نه سیو ايفعلون ذلك دا کار بدیوږي ولې شابه ځکه په ما د دې اعتماد دي ما ته صادق او امین وایي ومخرجيهم ودي معنا او كل شيء ولې معنا شابه مخرجيهم ځکه چې دا ما په فهم دي تاسو اګو وګو په نیمه څنګه راپړا پریوټ انسان ہونے ما تمام پرې مضبوط مشران دي ما وسنګو ورسي مو په زمزم تباکی د زمزم د روډ سیستم د ری په خاندان کې د مېلمنو مېلمستیا د حضور پاک په خاندان کې و نو زه پرې انسان نه څنګه ما واسي لکه په کې په خبره اوس مخرجین د اصل څه دي مخرجین دي څه دي هغه مخرجین دا قانون دی د اضافت توجه نه ورته کېږي متکلم د اضافت شو او یې په کې مطلب شو نو مخرجیه شو او وی مخرجون اصل کې څه دي مخرجون او دا مبتدا مؤخر دی او مخرجون په خبر مقدم دی هم آیات وی مخرجون او یا د متکلم مخرجون نو دا د اضافت توجه نه حذف شو او هو یکی او لیکن هو په یکی بدلیږي او یې په یکی مدغم شو نو مخرجیه دی جوړ شو قال نعم نو ورته وته په ټول باندې وباس ولې دا تاسو خبره وته کوي دا بیا په رجل راځل نه کړی یو سړی تاسو اجاره په مثل ما په مثل دا خبره دي ته دې دا راځل کتاب په کوم څه راځل او الا رؤيه مگر دشمنی مسله شوی او د دشمنی کې دا کار کیږي چې خلک وباسي د دشمنی اخیری انجام څه هغه مدته یا وجلی او یو باسي دا وجلو خبره خدای ته پیغمبر ته نه کیږي یا غد بدل نشي دا وجلو خبره خدای نه کیږي بدل نشي او په دا ثابت او په کومه ثابت او کې دی وجلی نشي نو څنګه وته دا په دوی کې دی وته وباسي لم يأتي رجل لم يأتي رجل قط ولا رجل ذكر بسياق دنا فكر على عموم فعل او قد تند تاكيد دبارة دي شاء هم استعمل دي خبر نذكر في دعوة دنا قوت دي مگر قوم مبارك وقوله وطلع نوح عليه السلام دا زمانينا وقوله ترى رسول الله مبارك زماني قوله سوء قبضاء سيدي فاتح الشيخ لم يأتي رجل قط يوصل إنجري بمثل ما فمثل ذا بس ابتداء في رأس الأول لا في سرعة الأول لا لا پیغام نبوت كيف تبيين مراد إجابة لا لا پیغام في نبوت إلا عودية وقال دشمني ورسل شبه ما مقام متاثر ورکی وقال دشمني انجام ولي امرک لی دا خدا نبی پیغمبر ورک تسلی ورکی او یا وفقل دی دا بلکی ویمدرک دی گنان دی کمال را یومکا یوم اخراجکا ماذا تبت تقدیر لگوما يوم رد إخراج تا یا يوم انتشار نبوتك ناکن تیری کلی نو انصرك دا جواب دا هندی مجنون دی زبق مدد کو تا نصرن مؤذرن مضبوط بدد بلی کو اگر مضبوط والی جویلی کی زبستا مضبوط مدد کو تاسی مدد بلی کو ما اگر ستویلی کی قوت کوي طاقت تویلی کی نو زبستا مضبوط تا مدد بلی کو ما نو کته چې دی خو پړون دی نو
ما یو جواب ذاکر جلود نه دی د ذریعہ البصر او جلود نه دی د سړي قوم د په ذریعہ مدد دی یا د جبه په ذریعہ مدد دی کنه یا لکه ولداري چې پیغمبر دی او ایمان پیرا ثم لم ينشب ترن کرنے کے ولقان روفیا تا بدل لم ينشب نے بدل استعمال نہ کے طریقے اور پاک او فدر الوحي وحي بندشوا سورة مدى وحي بندوا تو بشوة میاشت بندوا تو یونیم کار بندوا دارون اقوال على معين وحافظ ابن حجر ذكري تو شوة میاشت بندوا تو یونیم کار و احمد ابن حنبل آغوی درے کار بندوا آغا مقبل مستد کی روایت روڑے دے ادرے کار بندوا دا مشهور خبر اشفا قلت مولانا صاحب بیا سر دلو ورقا وفات شو آیا دا ورقا مسلمان و تنویل شو کنا یو خبر دا او کدی مسلمان وی نو بیا نمون مسلم ادا دا چی بالغان و سڑو کی روپی مسلمان حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نو دی ولی و اول المسلمین مفرس کی اول نلی کلی کی دیو کی مولا حضرت ابوبکر تدعوت نلی رسیدلی اول مسلمان شوی کنلی او ورقا دا دی مسلمان نو آیا دی مسلمان دیو کنلی نمبر 1 او کدی بالفرض مسلمان شي نو اول المسلمين کې ابو بکر نومبري لیکل کی اته نومبري لیکل کی مولانا صاحب دی مسلمان دی کافر نه دی مسلمان دلیل په څه دی دلیل دا چې د پیغمبر علیه السلام دا دی دا او په اقرار او د کومه نه دا نبی اخر الزمان او د کومه نه دا فرشتہ راغلی دا جن شیطان عیاذ بالله او د کومه نه دا چې استاو دشمنی کی او د وعده نصرت موقع دا بس عملت کړی دی د دې خبرو نه پته لګیدله چې دا مسلمان البته یو سوال پیدا دی اسلام جواز معرفت نه دی الګ دې کې بچی نه لګي کتاب الایمان کی پورا مذاهب دلائل او ارشاد دا ته دې خبره ان برتون مذاهب برتوي او څنګه کې دا یو خبره شوه چې ته په دنو د معرفت باندې پیژنګلو څه وایي پیژنګلو پیژنګلو په یوه ایمان نه پیژنګلو څه ته یو یارما يعرفونه كما يعرفون ابناءهم يعرفونه كما يعرفون ابناءهم پیژنګلو د یو یارما او کته چې مدد وعده کړل دی وعده کوي او ابو طالب عملا کړی دی وای کنه دی وعده کوي ابو طالب عملا کړی دی اقرار کړی دی ابو طالب او عملا مثلا کړی دی ابراش ان شاء الله صبر کاوه ولقد علمت بان دين محمد من خير اديان البريه دينا واستعب امرك لم تصب عضاده حتى أفسد في التراب الدفينة أو تريد قال وصل رسول الله وقال سرمشي بمدانه كتير پورا مدد کړی د رسول الله نو دی وعده د نصرت لیدا کو تعالی معرفت قوایا او عملی نصرت کړی هغه مسلمان نه دی قران وایي کې مسلمان نه دی هغه قران وایي چې مسلمان نه دی او کوم ذکر راغلی په قران شریف کې انک لا تهدی من احببت قران شریف کې قران نه فرمایي او قران ما كان نبيا ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين دا هغه ما دې چې رسول الله مبارک تعالی سره وعده وکړه چې بخانه بدل کړه رسول الله مبارک تعالی سره وعده وکړه چې بخانه وکړه الله سوي ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم تطبقوا الإيمان لهم دوله ولا بارد واغانه او کوی کته چې ابراهيم عليه السلام وخته چې د خپل تر لپاره د آزاد لپاره د خپل پلار لپاره دا یې جواب الله کوي ما کان استغفار ابراهيم لابيه الا عن موعده وعدها اياه وعده کړو فلما تبين له انه عدو لله تبرأ منه ان ابراهيم لأواه حليم نو الحاصل خلاصه د صفه چې دتا مسلمان په دې وجه چې معرفت اراده د پیغمبر حق او دا قاعده د نصرت یې وکړه ابو طالب معرفت او مشابهت او عملی نصرت یې کړې هغه د مسلمان وجه یاد ساته مولانا صاحب ایمان یوازې معرفت نه دی ایمان یوازې د وعده د نصرت نه دی
ایمان یوازې د نصرت نوم نه دی، ایمان انقیاد باطني ته وایي. د زړه نه بلې بلې پوښو اذعان ورته بالله تعالی جلال دې ټولې تشریح زده کړې. تاسو به په یو خو دلته کې دا خبرې وکړي. ایمان څه ته وایي مولانا؟ یوازې معرفت ته نه وایي، معرفت معلومي. ایمان یوازې وعده د نصرت ته نه وایي، ایمان اذعان ته وایي. اذعان څه ته وایي مولانا؟ تصدیق قلبي. تصدیق قلبي څه ته وایي؟ انقیاد باطني. د زړه نه معنا دی، تصدیق یې د زړه نه معنا دی. نو دا د دغه انقیاد باطني نه دی. د پیغمبر مبارک څخه خدای نه دی چې ما په ایمان راوړ. د رسول الله مبارک څخه نه دی ویلي چې شابه ما ته وایا کلمه شهادت دې در سره وي. نو هغه د نصرت او معرفت بس انقیاد باطني. ما خدای ته ویل ابو طالب دغه انقیاد کړی دی ظاهري، نصرت یې کړی دی، هغه مسلمان نشو دي چې مسلمان یې. انقیاد باطني دا غم نه ده، دم شهادت نه دی ویل، دم د پیغمبر د رسالت اقرار نه دی کړی. نه دی هغه کې فرق دی. هغه ته دعوت ورکړی شو، انکار یې وکړ، دا د دعوت نه دی ورکړی شوی. انقیاد باطني فرع د دعوت ته. انقیاد باطني فرع د چا ده؟ وایا د دعوت. او دعوت دلته ملو شوی نه دی. که دلته دعوت ملو شوی وي لکه ابو طالب په شان دی او بیا د انکار کړی وي، بیا ولې مسلمان نه وي؟ دلته دعوت نه ملو شوی. او که ته دعوت ولې ورنکړی شو؟ دې وخت کې پیغمبر مبارک مأمور بالدعوت نه و چې خلکو ته دعوت ورکړه. اب وروسته راځي، وروسته آیت را روان دی، یا ایها المدثر قم فانذر. درې کاله پس به بیا دعوت پیلوي. دې وخت کې پیغمبر مبارک مأمور من الله بالدعوت نو چې خلکو ته دعوت ورکړه. نو د ابو طالب په کې فرق شو. نو قیاس په ابو طالب قیاس مع فارق شو. ویل کې په خبره ابو طالب ته زبر کړی شوی دعوت او انکار یې کړی دی. اگر صفا تصریح کړی دا، اگر صفا تصریح کړی دا، یره وی کړه قوم دا یره نه وی کنه، نو ما بس تاسو ته یې کړی دا کلمه به ویلې و. هغه انکار کړی دی او ته دعوت نه دی ملو شوی. د انقیاد باطني، د تسلم باطني شابه او د تصدیق باطني او اذعان ولې نه دی کړی شابه لټ وایا د دعوت نه ملو شوی. دعوت ولې رسول الله مبارک ورنه کړ؟ ځکه د دعوت مامور نو دی وکړي رسول الله مبارک. نو د دعوت نه دی ملو شوی، نو پروا نشته. د دعوت ملو شوی کا ابو طالب ته دعوت ورکړي شو، انکار یې وکړ. هذا هو الفرق بينهما. نو خلاصه د کلام دا چې دا مسلمان دی. د دې نه معلومیږي دعوت نصرت کوي او معرفت ابراهیم او د جبرئیل السلام ته ناموس کوي او نزل الله علی موسی ته تشبیه ورکړه. خدا ټول دې خبره تصدیق نزل الله علی موسی معلومیږي چې کوم پیغمبر د موسی په شان دی. صرف هغه انقیاد باطني نه دی راغلی، هغه موقوف په دعوت دی او دعوت ورته شوی دی. اور رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي خدیجه کې وخت تاسو په وی ورقه سهال دی، وی ورقه ما د سپینو جامو کې ولې درې سمو، ما په خوب کې ولې د خوب کې درې سمو سپینې جامې یې چولې دي او سپینې جامو کې د کوم انسان په خوب کې ولې د جنتیت نه حاله تاسو څه دي ورته هغه زمانه دا دعوت پاتې شوی نه دی. او سوال وکړه چې هر کله مسلمان دی نو د اول المسلمین کې ولې نشمار لګي. ویو خبره درته حافظ ابن حجر یو کتاب دی الاصابه فی معرفت الصحابه اصل اسلام. الاصابه کې حافظ ابن حجر دا سلور درجې لیکلي دي. د حروف تهجد په بنیاد لیکلي دي. هغه د حروف تهجد په بنیاد لیکلي دي. هغه څه لیکلي دي لکه الف چې د چا په سر کې راځي، الف تاسې نو هغه کې سلور کیټګری ورته دی چې ورته جهاد جوړ کړی. لومبیا هغه لیکلي چې کبار صحابه دي، دوی صغار صحابه لیکلي. ما ته متوجه شي کنه، ما ته وګورئ په وڅور شي لګی دا یا نه لګی، تاسو هغه ته څه توجه ساتئ، ما ته متوجه شي. نو حافظ ابن حجر په هر نوم چې لکه عین په اول کې راځي عبد الله، نو هغه کې سلو ترجیحات لیکلي دي. نو قسم اول کبار صحابه لیکلي، قسم ثانی صغار صحابه لیکلي، قسم ثالث مخزرمین لیکلي،
او قسم رابع کې هغه لیکلي دي چې د حافظ بني صحابه نه دي او خلک ورته صحابه وایي. نو په اصابه کې حافظ ابن حجر د دنو په قسم اول کې لیکلي دي. حافظ ابن حجر دا ورقنو پټه دا وکړو ګورا ورقه وسره دا و پټه کې ګورا نو په اصابه کې د دنو په ځای کې لیکلي دي په کبار صحابه کې لیکلي. نو سوال بدل تراشي یاره کله په کبار صحابه کې شو نو ابو بکر ته اول المسلمین ولې وایي؟ جواب دا دی چې ابو بکر اول المسلمین دی کنه هغه ته دعوت ورکړی شو، دعوت نه پس هم به مسلمان څوک دی ابو بکر ته دعوت نه ورکړی شوی نه پوښي په خبره اجي موږ اول المسلمین وته وایو. مسلمین معنا زد و قاضي انقياد فاروق. مؤمنین وته وایو، مؤمنین ایمان تصدیق ته وایي. نو به تصدیق ابو بکر کړی دی. نو اول المسلمین کې ولې دي شابه ځکه هغه منقاد دی، انقياد والا وکي، تصدیق والا وکي، انقياد والا وکي، اول نمبر راغلی انقياد والا وکي. نو مسلم هم شو منقاد، مؤمن هم شو، مؤمن د تصدیق نه هوته تصدیق کوونکی ته تصدیق نه کړی، انقياد نه کړی لازم او مؤمن وته د بلې وجه نه وایي چې دا دعوت نه ورکړي شي یا بدل ویما چې د رسالت نه پس دا دور د نبوت شو، دور د رسالت تا یا یو مدثر نه پس شروع کیږي. د رسالت نه پس هم به څوک دی شابه ابو بکر، دا د نبوت نه پس دی، دا د رسالت نه پس دی. بهر کې دا دویمه خبره زما ډېره نه راخوښه او دوه خبرې مې درته وکړې چې ولې ابو بکر ته اول المسلمین او المؤمنین شابه دی ځکه چې هغه دې انقیاد کړی دی، د زړه نه کړی، تصدیق یې کړی دی، نو هغه نه دی کړی دوی په ډول د مسلمان وي وجه تمام دعوت ورسېده رسېدل کړی او یادا چې هغه د رسالت ته پټول مسلمان، دا د نبوت ته پټول مسلمان. ورته ابن نوفل وفدر الوحي وحي ولې کټ شو په دې یو مزان کوي ولې وحي بند شو یا شپږ میاشتې یا یو نیم کال یا درې کال لما دا یې وجوهات ده دا یې وجه خدا وا چې رسول الله مبارک باندې تاسو لومبه شي سخت دي کنه یا ورسته بیا خبره نه رڼيږي. باندې طالبانی هغه په لومبي سبق کې کېږي د استاد لومبه خبره په سخت دی نو نو تا وایي چې دا په ډېر ګراني دا مسله ده چې تاسو ته ورته ورسته بیا ثاني لومبه خبره عموما دا کتاب لومبه خبره ګراني ورسته بیا ثاني دا خبره به معاد کې لومبه وایي ګرانه او سخت وا او جبريل عليه السلام درې ځله زورونه ورکړل ورته نو دوی صبر وکړي چې دا برداشت یو وجه پیدا شو چې دا برداشت دا چې کوم زور ورته ورکړي شو او دا کوم څه کړداري چې رسول الله مبارک دا برداشت. نمبر 1 نمبر 2 سری نمبر 2 دا چې رسول الله مبارک په دې امور کې سوچ او فکر وکړي دا چې سوچ وکړه په دې کې سوچ او فکر وکړي اللہ پر ربوبیت سوچو کی اللہ پر خالقیت سوچو کی بڑی خبروں کے سوچو پر تفکر کی اللہ پر آسانیوں کو اللہ پر صفات. نمبر 300 تیرا پڑے وجہ ڈالا کہ شوق پیدائشی کہ بیا غواړي او واقعي د رسول الله مبارک ډېر اشتیاق راغی دومره شوق یې راغی چې په روایتو کې سره دي روایت کې دا راځي چې نبی علیہ السلام باندې ما اسمان ته کتل چې بیا جبرئیل کله راځي هغه شوق پیدا شو، هغه اشتیاق پیدا شو، هغه انتهایی محبت او مینه ولې لکه جبرئیل خو د رسول الله مبارک او د الله په منځ کې یو نسبت شو کنه نو شوق یې پیدا شو تر دې حد پورې چې رسول الله مبارک بدر او غرته وخت بلان راغړو دلته باندې حضرات بدغه په دې روایت اعتراض کوي جزاء الله غړول دا خودکشي ده نو آیا پیغمبر په خودکشي نه ولا باندې کومه تاسو وایي په دې روایت باندې پیغمبر په خودکشي نه ولا لا برابر یو خدا خبره ده چې دومره اشتیاق په پیغمبر غالب شو دومره اشتیاق چې د پیغمبر مبارک اختیار بالکل ختم شو. باندې وخت یو انسان باندې غلبه ده حال راشي دومره غلبه ده حال په پیراله دومره محبت په پیراله چې رسول الله مبارک نه کوي بیا نو دا چې غلبه ده حال کې انسان معذور دی ویدا چې دا یو کې په کوشش آرام کوي دا کار کوي نه دی تاسو ساده خودکشي والے شو
دغه وخت کې څه شی دی دا خودکشي کوم دی نه حرام هغه پیغمبر مبارک د وحی نه راغلی دا کوم دی نه ورته خدای ویلي چې داسې مه کوه یو خبره ده چې دا اراده به یې وکړه نو جبریل به ورته آواز ورکړه چې لا مه کوه دا کار انک نبی الحق لا دا کار مه کوه انک نبی الحق نو الحاصل خلاصه د خبرې څه شوه یو وجه څه شوه د فطرت د وجې چې په رسول الله مبارک کوم بوج راغلی دی چې هغه لږ یو بوډۍ برداشت کړي یو وجه شوه دویمه وجه مې څه وه چې تفکر وکړي د الله په ذات او په صفاتو باندې آیتونو کې او درېیمه څه شوه بلې وجه چې اشتیاق نور زیات شي شوق زیات شي نو وحي کې وثیقه خامخا راځي نو پرېږدي د شوق په زیات شي د شوق اشتیاق لکه باید سړی اپریشن کوي نه کوي په زور ولا بچي اپریشن کوي او بعد انسان ته ټیک د جواب تکلیف وي او ما په خدای جوړ کړل اپریشن ته خوشاله راغلی کی الله ډاکټر صاحب مال زر اپریشن وکړه نو رسول الله مبارک باندې ورته څه الله دې دا وایي او چې په اشتیاق او شوق پیدا شي فتر الوحي اوس مولانا سے مسائل مستنبطه ولدوا مسائل مستنبطه ولدوا فقال له ورقه هذا الناموس دین معلومی گرا چې جبريل علیہ السلام باندې اطلاق د ناموس کول هم جایز دی ولی ځکه رسول الله مبارک دې نقل کړي دې خبرونه نقل کوي رسول الله مبارک خپل حکایت نه وایي چې هغه ماته ناموس وي او پیغمبر مبارک پر ده ونه او نزل الله علی موسی هغه څه معلومیږي چې پیغمبر موسی علیہ السلام ته وحی او ذکر راغلی دا او پر فرشتہ خو بار راځي موسی علیہ السلام ته یو ځل نه راغلی بار راغلی دی ولته موسی علیہ السلام باندې لم معلومه شو بل تشبیه کې هغه څه ذکر کې چې مشهور تشبیه کې مشهور ذکر کې هغه څه ذکر کې چې مشهور دي بل دا معلومه شو چې دی عیسایو بل عیسایان بل نبوت د موسی مسلم تعالی علماء دینا بلا مسئله د ټول انسان کې جنا پاتو شپېتو نه زیاتې مسئلې وروي نزل الله علی موسی معلومه شو چې موسی علیہ السلام باندې جبرئیل السلام بار راغلی بل څه معلومه شو بل معلومه شو چې تشبیه کې هغه څه ذکر کې چې کوم مشهور وي بل څه معلومه شو چې د عیسایو د موسی علیہ السلام نوم خالي نو معلومه کیږي چې نبوت د موسی عیسایانو کې مسلم لا تلالتني فيها جزاء دین څه معلومه شو چې د معرفت راغلی د پیغمبر د نبوت معرفت او د دعوت نصرت موکړه او دې سره پدې مسلمان دی بس وکړه ولې دې پدې مسلمان دی ځکه د دعوت ته رسېدلې نو د دعوت رسېدلې په دې څه معلومه شو چې کې تمنا کول اگر چې په ګډه د باندې مونږ دې کې تمنا کول دې کو اعمال تمنا لکه موږ دا تمنا وکړو یاره افسوس چې موږ د حضور پاک زمانہ کې جوړ دی او موږ دې پاک کړی موږ په بدر کې وسره شرکت کړی په جهاد کې موږ په احد کې وسره شرکت کړی په جهاد کې موږ په خندق کې شرکت کړی په جهاد کې په دې باندې الله مولا اجر راکړي دا تمنا کوي ومنهم من يقول ماذا يقول ومنهم من يقول لئن آتانا الله من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فدې تمنا باندې انشاء الله اجر ورکړي اگر چې بیا په دې راځي ویلي چې کله ولې ما ورته بیا نه کوي الحاصل دې نماوی تمنا د یو شي کول د یو شي تمنا کول ارمان داري چې د ځوان وي ارمان داري چې د مسلمان وي د حضور پاک زمانہ کې هغه ایمان راوړي صحابه پرې الله اجر ورکړي یا دې ته یکون حیا تناظر ثابت شي تناظر مې راته وی کنه چې ارمان چې جهاد تدلې وي او د کافر مقابله کې شهید شوی وي رکدا سني شهادت چې دا سجدي حالت کې مو ایمان مړوي یو تقاوم کا دا معلومه چې پیغمبر مبارک وقاو بس بل قوم یو بس یو تقاوم اشاره دې تر چې پردي در باندې حمله نشي کوله بل قوم یو بس نام دې معلومه شو فقاتل او مخرجيهم د حضور پاک شجاعت دې معلومه بهادري ما بدو بس دماغ استيشي بهادري قال نعم لم يأتي رجل قط بمثل ما جئت به إلا عوديا بهر كيف ويدرك يومك أنصرك نصرا مؤذنا يومك يوم إخراجك بهر كيف بدل نصرة تعوضا نور بك تجد ولم يمشي ورقة توفيا
وفتر الوحي تاسې معلومه شوه چې د ورقه د فترت د وحي په زمانه کې مړه دی، د وحي د فترت زمانه کې، او دا مال کې وحي بنده شوې وه. قال ابن شهاب وأخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن جابر بن عبد الله الأنصاري قال وهو يحدث عن فترة الوحي فقال في حديثي بين أنا أمشي إذ سمعت صوتا من السماء. قلت قال ابن شهاب بعض الحضرات بدأ تعليق الإمام البخاري قام لذلك ويوم تعليق ستوي بيجي معلق ستوي ما حذف من مبدأ إسناده واحد وأكثر شيخ على كثير شيء كلام لقب الشيخ حذف يا شيخ والشيخ والشيخ ولا حذف. وإذا سرد سندنا حذف شيء معلق وتوي أو إذا سقط معلق رواية رولي أغثى معلق وي أو فعل تعليق وي رسول كده تعليق الإمام البخاري ذكر الإمام البخاري وابن شهاب الزهري ترى ملاقات من الشيخ دا امام بخاري رحمه الله د ابن شهاب الزهري سره ملاقات نه دي شوی نو دا دي چې قال ابن شهاب د دوله ابن شهاب په منځ کې وبلا واسطي دي هغه حذف کړي د دوله ابن شهاب په منځ کې وبلا واسطي دي هغه واسطي حذف کړي نو تعریف شو لیکن راجح دا دا تعریف نه دي کوم اصلا دغه مخکې حدثنا يحيى بن بكير قال اخبرنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب. هذه النذرة بين حقا تمسكور لي توش راويان لكما سرمعات كوا ربي أستاذ الإمام البخاري صوتي يحيى ابن بكير ألك تلفظ بيوكي لا أستاذ صوتي ليش لا أستاذ صوتي عقيل أستاذ صوتي ابن شهاب فرق شو تحويل القسم الثاني لي ما تصور تحويل القسم الأول صوت وربطي الشيوي اعلان دینا دو سندونه پر یو شی او تحویل قسم ثاني کې به ولې لاندې یو سند دی برا دو شی ویلي نو ګور ورته لاندې یو سند ابن شهاب پورې دو شی ویلي ابن شهاب ورون چار نقل کو عن عروه عن عائشه ابن شهاب استاد تسوق عن عروه عن عائشه تقدر ابن شهاب استاد سوق دي واخبرني ابو سلمة ابن عبد الرحمن ان جابر ذكر شيء خبره أنت ابن شهاب جدا سند عروة عن عائشة أنت سوق شو أبو سلمة أو جابر أبو سلمة أو جابر أبو سلمة القصر هذا تحويل استثنائي أو استثنائي متصل ما يوم قبل كريم واستثنائي كما التحويل تبع كان حالة قالوا تكفي كذا وورد كذا دوار تتوالى التحويل كذا حالة کله واو راځي کله دواړه راځي پرون دواړه تیر شوي دي دلته کې څه راځي مولانا صاحب صرف واو راځي واخبرني قال خبر راکړی ابو سلمة ابن عبد الرحمن ابو سلمة عبد الرحمن بن عوف غيره ابو سلمة تعريف نجوها ابو سلمة المسلم عبد الله نوم ده ابو سلمة المسلم عبد الله تجاز له عبد الرحمن بن عوف مشهور صحابي له او دا مشهور تابعي بلکې دا اجل او تابعي له ابو سلمة عبد الله بن عبد الرحمن دوي ان جابر بن عبد الله الانصاري او هذا جابر مشهور صحابي الانصاري ترمذي کې ویسه بدري خبر درته ان شاء الله ان جابر بن أن جابر بن عبد الله الأنصاري يبغى ولا الأنصاري يبغى ذكر جابر سبب بدل ذلك هذا خبره بكنا الأنصاري وأنصار ده نسبة شو جمع ده نسبة سيدي وين يمكن ولا جمع ده نسبة قانون خدارك نسبة مفرد ده تاخذ جمع ناصر ولا نصير وما تدوير كده أنصار وصلا أبقر ده العالم ده يقام وما زال المفرد قال ده لذا أنصار جمع ناصر ندا جمع نصير ندا يقام علم قال ده علم الجنس كده لقب يا علم الجنس لك سشي بيلو مدايني وجبه कुछ मदाइन दे खास जमन मदीना तो नदा अल अंसारी से बद जाबिर ने قال جابر سميري جابر بن هم بدل حديث के वो पढ़े हाल के वो हालिए दे वो जابर
युहद्दिसु अन फतरतिल वही। लेकिन मौलाना से वो ज़मीर तो रसूलुल्लाह मुबारक तराजी में खश्ता बशी नाके किमली के लिए हां जाबिर قال सवई बता से हाल के वो कि रसूलुल्लाह मुबारक युहद्दिसु बयान का वो जाबिर था। युहद्दिसु बयान क्या था का बोला सवाल बोले बस सवाल पकड़ा खत्म जो जाबिर मानवारी दे हम परी वक्त के नो जाबिर मानवारी दे हम परी वक्त के नो तक आए थे पैदा नो तो युहद्दिसुन पता लगेगा जाबिर तलाक़ा रसूलुल्लाह मुबारक पकड़ा करेगा नमस्ते युहद्दिसु हदसना देवेले हिकायत हाली मादिया के युहद्दिसु कि रसूलुल्लाह मुबारक बयान को जाबिर था फतरत वाहिना तो फक़ाल रसूलुल्लाह मुबारक को फरमाए في حديثه पूरा युहद्दिसु के बाद रसूलुल्लाह मुबारक तराजे के तफल रागे في حديثه फक़ल बयान के बयान बरियात के अलम की दवान क्या तत्मा قال حرات السميا سم قربان इस समय बिना गना और सौतनी आवाज में समा इला आसमानना तो जिसरी आवाज बोली लो बरसर मुतवज्जे के जना तो जवाब में बोली लो तो रकात रसूल सन मसर मुबारक मुजद्दन बैदा मुबाजत الملك الذي جاءني بهرا اغفر استجابه بهرا كراغلوا اغفر استجابه بهرا كراغلوا ورپتر لگی دلا رسول الله مبارک پاک شکل کولی دلا جب کم شکل بغیر اگلی دلوا جالس الناس على كرسي بين كرسي بين السماء والارض आसमान और ज़मीन की बमियाँ की कुर्सी नास से ऐसा समाई और अर्ध आसमान और ज़मीन की बमियाँ की बरुइब तुमिन होने दियो यारे दरवान और माँ करूँ खबर इखलास से करी थी कि गैर इख्तियारी खौफ न बिदर हुआ सरना ले क्या था बरुइब तुमिन हो यारे बस वो यारे दर प्यार वहदत यवादे परिश्ते उड़ी दला बंद आका अज़मत उड़ी दर बिपा कुर्सी नास तो ओ अव्वलरी दुबरा قريبه في قصة الأفق طول الأفق توازن نتاك طول الأفق توازن نتاك तुझे पर कुर्सी नस्ती आसमान का मैस की नस्ती और आगा दोबारा कुल शिकली के डोल अफक توازن नकी तो पसली रोम कहने जारी रहती कहते हैं हमारा दिन आपको ने खबर आपको ताकि बता पा रहे कि दुनिया जरूर ना रहे लेकिन बता पा रहे कि दूसरा क्या जरूर ना तो मां बताया नबी आवाज बोलना रखे परवलित में होते हो यार ये दवा तो फरजा को वापस शुक्रता मालूमी की दादा रजा को रजा दसलो के रवान हो गया हेरात रजा को समाज में इशारा से कि रवान हो गया हेरात तो वापस शुमा तो बकुल तुम्हारी दम मिलूली आगा खबर पर तेरे शेर दम मिलूली मां पट के फसादर की में मुनगाड़े दम मिलूली मां फसादर के मुनगाड़े मतलब तदबीर फजमलू हो फजमलू होता तदबीर बकुला गवा तो अंदर अल्लाह ताला जिक्र वक्त दादर में वाक़ उस्तम अगर पर दरवाजे ला रसीला तो आवाज ला के या अय्युहल मुद्दस्सिर क़ौम बस उस मुशक्क़त ज़माना शुरू हुआ या अय्युहल मुद्दस्सिर क़ौम उस मुशक्क़त ज़माना शुरू हुआ मुलाज़ खत्म हुआ ओ खत्म शो आराम खत्म शो तो बिस्तर होगा का तबलीग वाला से ये लगा है बिस्तर को क्या कहना है मुशक्क़त के तबलीग वाला भी मुशक्क़त का मेहनत का वाला का ईमान हो जाते हैं ज़करा या अय्युहल मुद्दस्सिर ए सादर इन गुल किया और मुबासा खबर करना दूसरा हक ज़दर शो तो मुसलमान जो राहत करे मौलाना तो बाबाजी ना बड़े जाते इबादत हकीकत दार से बड़े जाते इबादत अमा बोलते हैं खूब का आराम का बेवजह आराम दे खबर दे के खुदा नसीब बचेरा खूब दे खबर दे खूब अल्लाह दुनिया आराम दे मुसलमान को तो जाके मुशक्क़त कभी दरुबे वाहिदा या अय्युहल मुद्दस्सिर ऐज़ान सादर के दसार से तभी दसार गढ़ पड़ोगे दसार गढ़ सादर दवाई दूसर पटवारी तभी लिखेगी और दसार गढ़ सादर तभी लिखेगी लिहाफ पर तभी गढ़ सादर का लिफाफा पर तभी लिखेगी तो गढ़ सादर मुस्लिम की अब्बासा उसे ना मालूम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आवाज और बिना समाए मसाइल मुस्तफा नौबासा आवाज दसो बाद उलमा में इधर आसमान दरवाजा खोलो चला गया
تنازل دو آوازو بعض علماء من جبريل خپل آوازو ارسا آواز لے کڑے کتبه تو مرګره دې आवाज څنګه وریدا پیغمبر معجزه ده اسمان دروازه غلامي کې مخاور نه د جبريل आवाज د جبريل لیدل د معجزات څه امر خارق للعادت څه د اسمان دروازه کړه دا وریدا قابل اعتراض نه دی دا اوس پیغمبر دی دا معجزه شو الله تعالی تاسو بلې ما تا کړو یو د رسول الله مبارک کو فرمایل أبتت السماء وحق لها أن تأطوى بأسمان چنگیگی او مناسب دی ولا جدا چنگاروگی ولی ما من موضع شبر یو لحظه پاسمان کی نشتا الا ملک قائم مگر باقی یو فرشتہ ولاړ د الله عبادت کوي آسمان چنگار رسول الله مبارک کوي نو آسمان چنگار نه دا معجزه د رسول الله امر خارق للعادت چې د پیغمبر نه صادر شي هغه ته معجزه ویل کیږي نو په دې سوال مکوا یو حدیث څنګه وایي نو आवाज یا د دروازې نه ګلابي د اسمان یا د جبريل نزول یا د جبريل مبارک پر आवाज من السماء من جهه السماء قيل لغوا من جانب السماء قيل لغوا فرفعت بصري دین سوال مشو مولانا صاحب جلال رسول الله مبارک اسمان نواز اوریدلې دې څه معلومه شو یو ناګهاني شي چې سړی ووري هغه ته توجه ورکړي کنه ورکړي پیدا ملک الذي جاءني بحرا پتہ ورکړي چې څنګه پر اختراع موږ شکل کړه دا ته معلومه شو جالس على كرسي پر کرسی ناس ته ثابت شو رسول الله مبارک نه تر کې کرسی باندې کرسی ته راځي ناس تب کرسی ثابت شو تب کرسی کې راځي درشي بالکل جو ممانعت نشتا بين السماء والارض کته چې اسمان په کې نس کرسی کوم ځای معلق الله ماشاءالله تب جبريل کې راځي نه دا هم تبعید ده دا هو جبريل تبعید ده الله قدرت ده فرعبت منه بيعملوا غير اختيار رب منافذ نبوتنا لجا مسائل وباسا غیر اختیاری روح منافذ نبوت نہ فرجات میں وہاں مسئلہ وباسا جو مشکل فی سے قرض واپس کیے گئے با فقلت زمنونی عمر کا مسئلہ وباسا کی بی سر زیادہ خبریں میں کہ تجبی سیغہ میں استعمال ہے او دام وباسا کی خدمت امر بی تک بولے سے او دام دی وباسا پرون کی زمنونی تاکید بدلے ہوئے تو فانزل اللہ تعالی یا ایها المدثر قم اے صادر کے ذات نور تم کی قوم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دولت تعظیم و ادب احترام کہ اللہ پاک کے در پنامن انہوں نے رشتے کو قرآن شریف کی منع ندے یا موسیٰ وی یا عیسیٰ وی یا ابراہیم وی منع ندے و احترام یا ایوہ المنتصر اور دانے فسر فضے حضرت علی سے رسول اللہ مبارک ابو دران میں ځکه خاور کې پروتو د پیسې بخاری کې بنا شي ابو دراب هغه وای ما ته ابو دراب وای ویلا د رسول الله مبارک خلیل بزم یا ایوه المنتصر د حضور پاک ته پاره د مینې لپاره دی ځکه دا ورته سوې الله یا ایوه المنتصر ار تفید پاره او تاسو ویل کې اسلام باندې نه داخلي کې هر بل دا اي دا نور تفصیل ته نه هغه کې اگر کله تشارحین په کې دوه درې ذکر خلا کولې دي وضاحت یې سره نه هو کې تاسو دا ټول خبرې کړې کوم ځای کې اسلام باندې یا داخلي کې یو هغه مقدر کې یا ایها المنتصر اے صادر کې ځان ان غتم کیا ته به ځان باندې ان غت بي بي غت دې او امر دریو امر دچاو رسول الله مبارک نو ځکه منتصر او مبارسا او نه ظاهري قیام مراد دی او دا قومنا مراد سشیره دا اللہ دعوت خورا ولبنی دا تاسے پیارے کو اس پاسے شاوے دا پاسے دو دا مطلب جو ان پر پاسے روانے گئے با مطلب دا چی تیار کیا دا دا قومنا دا ہیریا با مراد کی سادر و گردہ و پاسا او دا قومنا مراد تحیب للدعوت امنے سشیش ورکا تحیب للدعوت فانذر او یارا ورخلق بیاد وقت سمانی خبر اکم کی مفعول بھی نشتا وجب مفعول به نشتر تعمیم نے پکے تو انذر الناس وجب انذر الجن وجب انذر اهل مکہ نے انذر قریش نے انذر اقارب نے یہ کوئی کیا انذار ستا انذار کوئی انذار اعلام مع
امامان سره وباسي الکه شرک نه ولې صادر نشي ولکه شرک نه صادر شو نو به جهنم دی دې اعلام وي خبره ورکو یا ولم انذر فانذر سمانا مې او کتابه دي اعلام مع التخويف تاسو خبر ورکول چې یا ول وسره وذکر سوال وکړه چې انذر په ابشر ولې نه وایي رسول الله مبارک نذیر او بشیر هم دی لومبه وایي کې انذر راغی بشیر ولې راغی قرآن حکیم باندې بشیر لمن راغی او بشیر انذر ولې وایي پیغمبر مبارک نذیر او بشیر هم دی نو انذر ولې وایي او بشیر نه وایي جواب احسان مولانا صاحب زیاد تر فیضمن شیء سره دوی لگا بشارت نه بلکې انذار که ماشوم ته د کېرا شي دوه د بیا بچي ورشمانه پراته نه دا شي راوړه وسره د ناس کې بچي ګره د ماړې په کې نه درته راکړو انده روپے والا हमारे घर से बात ना करो हम के जरा मनीष वो मेरे माशूम तो सब वाला नहीं करते लेकिन नहीं चलो अशिया कभी शाम ये देखिए तो कोई जो कहते था कड़े होता या वो मशीना तो लगो वो अगर फायदा न कर गई तब तो जब बात कोर्ट तक तो जाता कमा फायदा और शायद बाद तालिबान को बड़े खुशहाल है कि हमसे शायद बोले ताकि मियां को जरूरत नहीं दी पर या पड़ा तो लिखा है इंसान सब खुशहाल है बात है अलग बोले से जी बस मंडी दे ऊपरी का सबब तवज्जो से के जबलिया الحاصل خلاصه د خبرې څه شو کوم شی زیات مفید دی په دعوت کې وایي جنت قوم خوشالي د الله دې رسول راځي ډېر خوشاله خو الله ذکر کړی تبشیرات ډېر زیات دي او زیات تر پوچا دی ورګه ټول ځان دی وران دې ذکر ته د خبره کوله په دکان کې راستو یو سړی راغی چې دکان کې ناس به یو سړی راغی او تاسو کټ سیخ وساله دي سیخ وګت پورټه راوځو سیخ دي او سوکېلا او تاسو باندې مونږ سره وچرانه نه وته وي هغه سیخ راځي په دکان کې پټاس کوي وي ما ته وي هغه بيځه ګرځي دغه خدای خیر پکې کوي اوس په ما باندې عمل نه کیسه ولې ولې دي وي ما ته وي چې او زه یې ما نو وي یې دې خدای تاسو په جل جلاله وي ما ته وي ټول ور داسې نه اوس دا دوه خراله اوس او دا مطابق کې وو داسې او خو به غران ټکړې او که بیا دې د جنت خبرې وکړي چې په داسې په داسې کاو دا دوه خبرې کاو البته به چې خاجي خبرې کومه دا دوه خبرې تاسو په دې باندې په تاسو کې وو الحاصل خلاصه دا خبرې ده چې موږ ټول مرحله په دې خوشاله کړو چې په توبه واسه جنت ورته نام آیا چې پر دې حق نه کوي توبه باندې کار نه کیږي دا وشي انشاءالله او دوزخ وته ذکر کاوه تاسو په جواب جنتونه ذکر کاوه او دوزخ وته ذکر کاوه نو ګوره یو دا شو چې انذار په نسبت د تبشیر ډېر فائدہ مند په دعوت کې ځکه انذر او تاسو دې کې د فاطمه منظرت اولاد دې دا اولاد رجال المنفعات او تعلق دي او دریم دا چې اول په دوزخ نه بچیږي نو څه جنت ته دي دا نه چې نو په جنت ته دي بیا ور دوزخ نه بچیږي اول بسیه لګوای اول په دوزخ نه بچیږي بیا جنت ته دي درې وځي شي ورته فکر اوس معنا څه ته یو ټکی ځان پېښه چې مې کې به ان شاء الله دې په حدیث کې راځي چې کبر دوه باندې لري یو معنا مصطلحه یو معنا لغوي کبر په لغت تعلیم او تعلیم کبر یو کبر تکبیرا تعظیم لغوي معنی څه کومه تعظیم تعلیم څه دی په خپل د الله صفات کوي الله قادر خالق اول اخر لا شريك له وحده صمد احد لا تعظيم القول تعظيم فعلي سجيرين بركوع ثروة سجدة وكيوتا ثروة اسم موان او سجدة الله خالي ركوعك خالي سجدوك لا تعظيم في دوارك او دريم تزرد تعظيم تكبادي وكذا بنان سيمان يقولوا بلدان تمراقبة خير
فکر کوا زړه متوجه کا الله پاک ته زړه کې سوچ کوا خپل غږ مکوا زړه کې الله اعلی او قدرت ته متوجه اوسېګا زړه کې الله د ذات سوچ کوا نو څو قسمه تعلیم شو قولي قول سجبي او بل څه کې شو دا اعصاب او دریم څه کې شو دا نه پېښه دا یو تعلیم شو دیم تعلیم موږ درته وایم دیم تعظیم د بدن دی او تعظیم د مال دی دا اول کې دا د زمان ورکوم د الله په باندې بس په اول قانون او زکات دی ورکړه کې دا نه دی دا زکات یا مسافر باندې راځي تعظیم لغوي عام شو قول لم ورد شابسه زبلم ورد جوارح ولم ورد شابسه میں ہوئی قول لم شامل شو آیا زبلم شامل شو جانان چی ورطوئی اور جوارح ولم شامل شو مال لم شامل شو بدل لم شامل شو طول شامل او تعظیم چی تکبیر و استلاحی دی نبی استلاحی کبر مران اللہ اکبر ہوا ہے کبر سمانا آپ اللہ اکبر ہوا ہے نو دیکھے صرف قولی دے پر اللہ اکبر یا کبر زیتون سمانا دا دو معنی دی یو دا معنی تعلیم ہے ہوتا کبر زیتون سمانا تعلیم ہے ہوتا بجبا بزرگ پاندہ منو تعلیم ہے ہوتا پنس او پمانسا او کبر زیتون بنا مانا سمم اللہ اکبر ہوئی تو اللہ اکبر ہوئی لیمان استلاحی دا صرف تعلیم ہے طویل وردی بلنا وردی یہ خوش ہے گا ادھر تک جو تعلیم مراد ربک فکبر قیدہ بینا کہ کم جائے کہ مفعول به مذکور میں نو تکبیر لغوی بمرادی کہ کم جائے مفعول به مذکور اشارہ نو کم تعلیم بمرادی لغوی اور کہ مفعول به وصلنی نو بیا باصطلاحی مرادی کدے ویلی کہ وکبر ربک وصلنا کبر نو ما بچے اصطلاحی معنی کرتے ہیں اللہ اکبر ہوایا وجه ربك محبوب به والبعد مقدم دي ربك فكبر او يا لاجل كبر نرد ربك مقدر دي تغمق ربك بقرينها ويجي كنا ربك فكبر محبوب به شو بدل تكير ما كم يوم تعظيم بأخرم شابته أقل لغوي بأخرم يوم ربك ذكر قرينها بدي خبرها يتكبير لغوي بأخرم تکبیر مصطلح ما خرج لفظ اللہ اکبر دے یودا لیمدا کا تکبیر لغوی اصطلاحی دیوار صرف قول والا تعلیم کا شامل شو ہوئی ہے کنا اور جو مصطلح دے پر لغوی دیوار ہم چال شامل کی دیوایا قول لهم جوارح لهم او ذر لهم مال لهم بدل لهم او دریم خبر صدا وی دریم دا چې دی وخت پیغمبر مبارک داعی دی او داعی په ډېر تعظیم کوي دا هغه چاله کوي دارین سے مانا ہے دیر میں تعظیم کا دیلا اگا جاتی جا رہے ہیں دیر میں تعظیم فقط میں اور فضل راضی بلوغوی کے اصطلاحی اور رکھا بلوغوی درے وجہ سے وربک فکبر کبر لکو مانا واقعا عظم واقعا موقع اللہ اکبر واقعا نوزب دی عظم واقعا قرینہ بی اور ربک لی دیم قرینہ صدا ایک عظم واقعا نقول فعل دجوارح او دزرل انوردی مالو مدن انوردی او اللہ اکبر ولم صرف قول لوردی دریم رسول اللہ مبارک داعی دے او داعی بدا اغا چاچی چالے کری داغر دوی تعلیم ذکر کی دوی تعلیم پدی دے اذا کبر معظم مانا واقلم وسیابت فتوہر یا میں کن کی پاک وساتا سمانا میں ہوگا پاک وساتا پاک داوم علی طہارتها نامانا جی پاک کا یا میں پاک پاک کم انسان چوخیاری جامع گردہ نسل اور کم انسان تجدار پتہ لے کہ مال جبریل لازی اجامع تکتری نسل اور حضور پاک کو کیا رہا تو سمانا وسیابہ کا فتوہ ہے جامع قلت پاک وساتا داوم علی طہارتها خدا جامع نسل مرادی یا نفس جامع مرادی نفس جامع کی مرادی دی ولے پتہ دا جامع کی مطلب باقی بھی کنا تدیہ وسلمی دادی سے ہوئی سادی سے بیواتو اگر سے اڑے لنا پولیستان کی کہ پوستان کی جولے کے کام لیکن اڑے لنا ما بھی باپ جامع کے بابا بجا
ابالي خواشه ابا اخواشه خدای ما نه توجه چاره ویلا ما جامع میں کھولے نہ واچو ریپارٹ پٹکے میں پسر سادہ میں واچو اور کوٹلے ملاس کی واشتا جو شکل میں جو گجرات ارے بابا جی تندرا داس قدر میں شروع جو داس قدر تندرا دلتا بابا ادارے والے کی کہنا او اعلی رولے رول ورتے مخی کے چکی سودا مساری سے کبھی استوی پورا اصلی دا سلی بنے Amatalo ni temista, biar udah partido itu, orang kan, biar udah kontak ke orang kan, biar udah start. Akhirat biar cuma bajile balik ke boleh. Amatalo ni kita jamu lah, beda jamu. Itu waktu mana? Dan udah syaril. Bapa, apa dah? Bapa dia juga. Dia pakai macam mana cara kira? Udah jadi apa? Udah akhirat beda. Data semua ada di rawat data semua ada. Jamu. Jamu yo fede au tato da podo el beragirte kala kita so parita de janadil hasta jame che au kule padke wa hai au da baat me monna sala mala mache au kote mache to shibal jana 500 rupees सात पर गीता ने 100 रुपए मुझे पता है दा बुलंद तासुली ने करके दा खुले मुर्दार की समझा बुना डेर बदिशी जनाजों वाला अजरूर मर बखीरातों में से गिरती मस्कातों में से गिरती आधा पकड़ तो कुछों की गिरते दरखान पर दरवाजा की नाचती अब तारा में खत्म होगा वैसे नाश्ता करे खत्म है वो कौन दे तगिरती जनाजों को से टूट मर गिरती तभी उस पर नेटवर्क दे जनाजों वाला तभी फोड़ वर्ड अगर ये लगों की वो इतना सब को के जास प्रोते तभी ना बड़ा काट मारेंगे जहाँ साथ दे पे विनत पे बस जंगे दे मतलब ताचे कटा खत्म लाना अब क्या बच्चा जो टेलीफोन की विनत से क्या जंगे दे मतलब ताचे बगैर निश्चित पे नहीं नहीं चिंचिया उड़े दे था चिंचिया बुढ़े ऐसा दे जिसका पे नहीं अरे बात है बाबू अरे तार मने तहपल कोड बढ़ नीचे पड़े एलान दे बोले तो पूरी चिंचिया बना एलान दे बोले तो उसे कर ले पूरा जोर सड़े दे ये सब निश्चित एलान दे बोले तो बस तेरा लावाना एलान दे बोले तो मुझे ये लगा जास करो तेरे कड़े पे मार दे ना इस्लाम वाला मियां जी नहीं करना ना मियां बीता पर कोड बढ़ जरा दे लगे बना शेरा इसे नसोब सागुन नसोब जाने मांझो दस बड़ा सब अस्तरी बंदे सारे मुझे जीवशी करना तो बड़े जाने मां अस्तरी अस्तर शू कर दे बोले ताटोट मुबारा दी नडा की जाने टूट बोलिया की बदना और हमारे जाने मां बदना बस आज जगड़े यो बता बड़े सामनो नो दूसरे जगड़े भी सब खोले हुए ये बोला दिस पे आले पे और हम जनाजे दे अल्लाह द्वारा वो जामे में करे नहीं और अल्लाह रुपए वाले और दे दाले પછી हमारे दार चले दे गुटाने टोली चल गई और कोटे और सरे और वो वास्कट और बिने जामे और खलक को दे पता सदे बनना है अगला शुरू दे दा पजामो कटा तो तासुदा दावे बिगना तेरा कोई मौसम है यार तो ये ना साथ देखा कोई सबक ना मुतवज्जे है मोटर मारा खुले मसादुल के नजर है हमारे मसादुल के नजर है नहीं बखीरातुल के नजर है और नहीं मसदातुल के नजर है ऐसे भी बखीरा अल्लाह सरवर जो सब करके फिक्र बना रब्बुल आलमीन من حيث لا يحتسب ताजुल दस्तर के बस कातुल बखीरातुल और बड़ी चीजों में बड़े मुआ है रामस पकाए ताकि मन जाए लगे इंशाअल्लाह तो हर हाल से जामिया से कष्टा है كل جامع خشب تبي غمر سلطي وسبين جامع وثيابك فطهر جامع خپل پاکي وساتا یا ظاهر لباس مراد یا بعض علماء چې لباس مراد انسان عمل دی دغه پجامه کې سره پټته داږي په اخلاق او پجامه کې اخلاق او پجامه کې پټته سره اعمال جامه کې پټته وثيابك فطهر اعمال او اخلاق پاک وساتا है तोहारत रात एदाबी माला तोहारत जहां वरुद फहजुम रुजस तवील केगी रुजस बुतार तवील केगी
वाले नंबर पे माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह तो तो करे ना هذا ورث استعمال في الشارع والذي تسبق خارج والرجل فاجر رجل ستوي لكناكي تلقيه أوصان الله رجل تبي لشيء رجل गुनाह तभी लिखेगी नजासत तभी लिखेगी रिज्जो आजाब तभी लिखेगी वयजालु रिज्जा कोई की खबर रिज्ज जी सलाम तो गुस्सा तभी लिखेगी नजासत तभी लिखेगी औसात नजस शेद है सड़े तो गुनाह के कड़ाई बशियत के सड़े के कड़ाई رجل أوصان بلدان نجاسات عذاب أسباب العذاب بتاعت منازلين فهجر nanti usata فهجر ده mana kan wajib preda preda benar mana sampai nomor ayat dan bila tuntutan tak dan nizisha itu nana فهجر sama apa bukan dawim ala hijraniha nanti sata Usmanana sedama jika mana perishkan Kata mana ke siapa kapanjami pakai ka no paswala jiori makin jami na jese ya amala wa akhlaq na jesu au kawarun tafajo utan preda sama na makin wala quram taus dah muhabita ya Rasulullah mubarak sadiq wa farmai bima jahiliyat ke preda utar na satari jahiliyat zaman ki nabuat nama ke dia na preda satari tamana nafrat wala di utar makin masuk kabar dalam Nukat apa mana ke nukum khair jawab beritahu si jami pakai ka nama ke lajar siapa nabi ya jamu amalat amal akhlak wa ijtihad pak ka nama ke lajar ya buta perida nama ke korban ulama dari jawab perida which is shay intihai tabi'i kana no khalaq dari fatar hukum kai dekh isharat intihai ko bheda जो शेख इंतहाई कभी है नकलत दाने पत्थर बांधे लगा मुसलमाना तो खुद होता अल्लाह कुरान शरीफ के फरमाई अल्लाह तो शिरक बना करे तो शिरक ऐसे ना करो शिरक ऐसे ना करो खुदा शिरक इंतहाई कभी है नज़र का वर्तमान फरमाई नज़र गंदा जामे गंदा अखलाक और गंदा अमाल और बुतान इंतहाई कभी है नज़र के अल्लाह का फजल वहयोर और ज़ाहिर Jika mesti intihai, jika yoshi, tetapi mereka dena natan sata. Berbeda macam mana tidak dena. Jadi syarat qubh dah dena ada. Syarat क्या करे? qubh. jadi कि syarat intihai qubh. dah najas sudiamo, Allah juga boleh. Tak sebab ada buta. Jadi macam kau mana orang wah daripada riskan nista. Itu hal semana mereka. Daim ada taharatiha. Makin tidak satu. Au buta diri bahajur. दायम आला हजरेला मखिर इंतजाम सादर उस इंतजाम सादर ये असबाब का अज़ाब ये बुतान दी अगर जिक्र दा अज़ाब मुराद के दारे असबाब में बुतान दी दायम कादिल शो दे सर दावर दरे सालत शो दे नमक की दावत नो उस दावत शो उस दिन पर क्या तस्दीक होने का इज़हार होने का कबूल नफ्स होने का और जब पैगंबर मुबारक इत्तिबा फकीर में शहादत की होने का अगर मुसलमान dia terdawa mak kita berdoa butuh dia terdawa dari salah syurush us ala ishkan berumah kata kali dulu be ayat kami awal dulu be hakiki kami awal iqra atau awal ba'd al fatrat kami awal la syurur fahamiya al wahyu wa hikam mashwa gar medan intihai kasrat nuzul wahina gar mashwa dia ada nazil dalam ودينا سماع المشوار ناسب دينا سماع المشوار مسائل المستبدة واسع رسول الله مبارك رسالة التنشور بدي سماع المشوار دينا فاست يتبعون الكافر بي قم فأنذر دينا معلومي كده कि इंजार अबलग दे पर निस्बत तफसीर बात इंजार अबलग दे दावत तफारा पर निस्बत जा तफसीर रब्बक फकब्बिर अल्लाह तालीम से मालूम إذا كان تعليم بني أو ضمن المشروع إذا لغوي تعليم مراد وثيابك فطهر إذا زمان المشروع في أخلاق أعمال الباكستان إذا عينوا بإقامة باكستان دعوة أو ظاهر جامع باكستان تجامع سري مرة توقفه ظاهر جامع باكستان
ورد الفحش أسباب العذاب نبذان سات نجاست نبذان سات نجاست دبطان نبذان سات هذا رسول الله مبارك رمي دعوة فحمي الوحي وحي قال مشروع وتتابع هذا حمية معناه تابعه عبد الله بن يوسف وابو صالح باس مضبطان بالفيق مالا تمخي ويليو مولانا سيبرو استاذ ويادي ما بي मैं बाद वक्त पे यो सनद बातें मुझे फर्क घुमानो ना पे पे हम पे यो सनद का फर्क घुमानो तो क्या वाला करता तो ऊपर मरगरे वाला गुरु दे रहा है ना फर्क तो बड़ी बड़ी ये वाला भी मुतफरिद है ऊपर मरगरे वाला गुरु ये तत्तकुर का इत्तिबार हुआ तो जबल मरगरे वाला पैदा तो वो गुरु जो सहाबी है वो सहाबी जुदा है अगर आप के सहाबी जुदा हो तो वस्तनी जुदा हो तो वस्त मखलूबी का मुताबिक है तो शाहिद है और कदम के सहाबी हो वस्तनी सहाबी हो नबी अबू गुरु से मुशारकत एक शेख के शेवे यानी पटोल सनद की मुताबिक काम मशहूर और मुशारकत का पटोल सनद की बर्बाद की भी नबी आवता मुताबिक के नाम से सब याद है वो दी पे महकिदा गुमान के जलेस मुतफर लेते सर राशा وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال اخبرنا الليث في بلا كمان تو الليث متفرد याद है ना उसे कोशिशों को नसड़े वाला पैदा कर दो कसाने वाला पैदा कर जो अब्दुल्लाह इब्न यूसुफ ना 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 ये बमकी गुमान को यहया इब्न बकैर मुतफरद थे जरा कहेंगे मक्की पे गुमान को यहया इब्न बकैर से मुतफरद थे जो बताओ तो हदीस पर इमाम बुखारी उस्ताद यहया इब्न बकैर मुतफरद थे हदीस पर जो नबी के तदब्बुर नुत्वा कसानी मुंदकर की अब्दुल्लाह इब्न यूसुफ तो यो अबू सालेह रे जरा कहेंगे सो के पैदा करना नुत्वा कसानी सुनकर अब्दुल्लाह इब्न यूसुफ अव्वल ज़ुर्री अबू सालेह और लाकिन देवी किलाहुमा अन अल्लाह इश्तकना नो मुताबिक कब दासुक शो यहया मुताबिक शो अब्दुल्लाह इब्न यूसुफ मुताबिक शो अबू सालेह मुताबिक शो और मुशारकत बशीह किरात अल्लाह से तो कम मुताबिक तेरा तो उसको है मुताबिक था وقد قطر سنده ليس عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها دول سند كراغي شيخ كراغي شيخ نفس قرور كراغي نصبر تموصل أو قرايوم حق عائشة صديقة ده وحديث مقالي تلك ده حديث وألفاظه كبفرة من بربان إشتاق ومفهوم مقالي عبد الله بن يوسف وابو صالح متابعين شو ده كان para jawab rakawan ده يعني هو كده يحيى بن بكير او متابعات بچا कराने बशीर ده يحيى के लिए से तो कम ये मुताबात शो وتابعه داوود بن رقيل दराजे को मा चाहता रقيل दराजे को बिया पे जाता रقيل मुतफरद थे रقيل मुतफरद थे जो मदाशवा نفس شيء نمطابق الرقيل هلال ابن رداد الزهرينا زهري بيجانے سب دے ابن شهاب کرے زهري سب دیوایا ابن شهاب دے ابن شهاب الزهري ما بيلو نقال الرقيل استاد ابن شهاب قلت هلال ابن رداد استاد ابن شهاب الزهري دے نداسبكم رقيل مطابع شو رقيل سجو مطابع او هلال ابن رداد سجي شوایا مطابع شو او مشارکت بشیخ در غیر کراغی چیچے ابن شهاب الزهري دے والفصیلہ عن عروة عن عائشة مطابعات التامة شروع جلک کوئی گئی لو وقال يونس ومعمر ذات نور متابعين لعقيل دي نور تجا متابعين دي لعقيل دري متابعين شو سوك لكا يو هلال ابن رداد عن ابن شهاب الزهري او يو يونس او معمر يونس او معمر دين ابن شهاب الزهري نقل گئی وفرق السنه هلال ابن رداد اقع الفاظ الوري كم چه رقيل راوري هلال ابن رداد اقع الفاظ الوري كم الفاظ رقيل راوري او يونس او معمر اغراوري ودفؤاده بده بوادره وروري دفؤاده بده سراوري څنګه نظر کړو دا څه به ویلو کنه چې تابعه هلال ابن رداد ويونس ومعمر
رواية ولا ذكر كون تابعه مطابق تابعين هلال بن رداد ويونس ومعمر عن الزهري ورقاشو هلال بن رداد أمد مطابق شو دروقين الزهري بشاكر دانو كي وألفاظ أكثر لكم ألفاظ عقيل راولي فؤاده وعلى نور أقى ألفاظ فؤاده أو يونس ومعمر حديث أقى مفصل راولي وسرد فؤاده بجس راولي فوادره أنت تلشير لكنا يرجف فؤاده ما يريد يرجف فوادره قولي ربنا خلاص شو خبره ده حديث ده أحوال سنة بالذكر كالمناسب او تحقیق فالفاظ د حدیث کې ممرن او چې کوم اعتراضات او ایرادات دغه جوابونه ممرن او مسائل مستمرته من ذکر کړل سره خبري او په دغه خبره پاتې په مناسبت د حدیث ترجمه الله سره سره ولې په خبره ضرور خبره ما وکړي احوال الروات شرح الحديث مسائل مستمرته او ضرور خبره چې کوم ایرادات په حدیث دغه جوابونه ضرور شوي او په دغه خبره مناسبت د حدیث ترجمه الباب سره باب كيف كان بدء الوحي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم غير جاء واضح عليه كأول ما بدأ به من الوحي الرؤيا الصالحة بالنوم لكن خبره كان اغا او كيفية بيسو كيفية بيدو پیغمبر مبارک بمثل فصلت الصبح مشالبه يوم مناسبة داش چړومبي واحد نازل شوی په خوبونو کې وا چوسي چړومبي واحد په پسې کې وا په خوبونو کې او کیفیت یې سو پیغمبر مبارک ورته خوشال او یا مناسبت ده لري ورستو لا شوا هغه ده چې وکاله يخلو بغار حراء راضي وحتى جاءه الحق وهو في غار حراء وجاءه الملك وقال اقرا اول الاشوا او پیغمبر مبارک کیفیت سره كيفية ذلك حتى بلغ مني الجهد كيفية صالحة جمعنا نتجابته كيفية امتحانها جو او بدء الوحي بكذا جنوب بيبات بغار حراء كيفا او رسول الله مبارك كيفية مالوش دريم تو مناسبت شو او دريم دا تبالا مهمة دريم دا ما بيجو كيف العظمت تبالا سرباراتي شيخ العلم بيجو دلتني عظمت تبالا مالوش تبرع عظيم الشان شيري يا رسول الله مبارك أدريز رسولنا مبارك تبرع عظيم الشان شيري واحد يبقى پیغمبر مبارك تبرع بالتكليفات او جبريل نم قولي ورسل بيكي يوم قول كبدان بيجودتا معظمت وحيم تبالو شو بس قريب اكتفاء ان شاء الله